هغه خنه خ په انګریزي سکول کې د سبق وې داغه ک پښتو یا اردو خوي او کنه وي هر ماشوم لدی داغه په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړي شي زما سپيري صبح ته اتل کتلی او سازش باندې شوې دي چې ان پی چې دا هغه د پښتنو یو ویژن جوړي مونږه ټارګټ زکه چې تل سم ترمیم وړي ستړي مشه ګرانو کتونکو نن زیم روشنا زمیر او د سالټ رینج پاډکاسټ پښتو ورژن کې مونږ سره چې کوم شخصیت په سټوډیو کې موجود دی دا غوي تعارف بدا سکوم چې هغه ډیپټي سالار اعظم دی خدای خدمتگار تنظیم که د خدای خدمتگار تنظیم لک تعارف کمانو دا په کال 1983 کې شروع شوی او د دې مقصد داو چې د علم رڼاګانې د خیبر پختونخوا ټول چې کم کول دي کم ځوانان دي هغوی کې چې خپرې کړی شي د دې چې کم ویژن شروع شوی و هغه داسې شروع شوی و چې آزاد مدرسې شروع شوی وې هغه ټایم کې چې کم ټایم کې ټوټل چې کم دا ایجوکیشنل انسټیټیوټ یا تعلیمي ادارې خیبر پختونخوا کې هغه تقریبا 45 وی یعنی 45 وی او چې کم آزاد مدرسې وی خیبر پختونخوا کې شروع شوی هغه 100 او 100 وی یعنی 120 آزاد مدرسې شروع شوی او د دې مقصد بالکل صرف دا هو چې تعلیم چې دی هغه د عام کړی شي او هر چې کم ځوان دی هر ماشوم چې دی هغه د تعلیم رڼا نه آشنا شي چې کم شخصیت نن موږ سره موجود دی هغوی د عوامي نیشنل پارټي مرکزي کونسل ممبر هم دي د دې تعارف په هم مطلب ماتخکاری دا ډېر وړو کې شانتي تعارف دي نور سيزونه هم ډېر زیات دي دا وي ته پوسونو بم دي نکو او سیاسي کیریئر چې دی هغه د دې هغه د دې ډېر زیات سترونګ دي کې دې شي تاسو لګه ائیډیا هم شوي چې کم خلک د عوامي نېشنل پارټي سره ډېر زیات مين لري یا چې هغه چې کم سرګرم نوجوانان دي او به بشک خطري کې سره پیژني هم زه بالکل دلته خبره کومه پروفیسور ډاکټر روح الامین دورانی سره سر ستړي مشي او ټول نمک کې خدا ته پوس کومه چې څنګه یې تاسو الحمدلله خوشاله اوسئ بالکل ډېر بهترین تاروخ ما ډېر وړو کې شانتي کو ځکه چې تاسو پروفایل ډېر غټ دی ما غوښتل چې تاسو لګ مونږ ته خپل خپل بار کیو وای زه د چرسدي سیمې سره تعلق ساتم او د خیبر پختونخوا او زما 15000 کلن تاریخ ته پختونی ما افغانی ما او زه د طب شعبې سره هم تعلق ساتم د میډیسن د شعبې پروفیسر یم بیا د هغې نه پس د معدې د جیګر او د سینې او د مهرو د بیمارو هم زه سپیشلایزیشن مې کړی دی او په دې کې مهارت لرم او زه په اسلام آباد کې دلته چون کوم او د خدایي خدمتگار تنظیم یو دغه پغاړه شوی ده یو زیمواری پای کې زه ډیپټي سالار اعظم یم دا د بچا خان بابا یو میشن دی یو ویژن دی هغه موږ مخکې بوځو څنګه چې تاسو وی چې لکه دا آزاد مدرسې آغاز نو آزاد مدرسه یوازې مدرسه نه وه چې د علم روشنی د کوله دا سکل ډیولپمنٹ پروگرام چې پدې باندې اوس کار کیږي په پاکستان پدې باندې اوس کار کیږي منګا دا آزاد مدرسې چې دي چونکه منګا انګريز قوم چې دي نو دا پاتې کول غوښتل چې دوی د علم د نغنه محروم شي نو بچا خان بابا دا فیصله وکړه چې منګا آزاد مدرسې کولاو او پاره کې به سکل ډیولپمنٹ پروگرام هم وي ځکه چې یو ماشوم سکلډ نه وي نو هغه مخکې جون څنګه تیر بالکل ګران وي ورته ګران وي وته نو پای کې دغه پروګرام او اوس چې کوم تاسو دا د سټیج پروګرامونه ګوره په ماشوم کې بولډنس راوستل یا کانفیډنس لیول بلډ کول خود اعتمادي نو موږ د بزمې ادب په نوم باندې پای کې پروګرامونه شروع کړو بچا خان بابا په هغه وخت کې دا بزمې ادب دغه شروع کړو وو د سټیج ډرامې بکې دي پای کې غټو غټو اوسم چې نو زمونږ خدای بخلی ډیر داسې خلک شته چې هغه به هغه کې حصے اخیستي او هغه د هغه زبات لنډ مثال در کوم زمونږ مرکزی جنرل سیکرټری میا ابتهار حسین صاحب هغه د آزاد مدرسې کې سبق ویلی نن زمونږ د عوامي نیشنل پارټي مرکزی جنرل سیکرٹری دی پارلیمانی دغه پاتې شوی دی سلور پورټفولیو وسری وی وزیر پاتې شوی دی او اوسم چینو ملنګ دی
خود سو تو وی خاکسار انسان دی او نو دا دا آزاد من رسو دغه دی اغه ته کریډیټ دی چې او بلکې منګا بدو وایو چې منګ نه اهل یو په دې دور کې هغه آزاد من رسې هغه وخت کې 120 وی صرف 46 پاتې هغه هم داسې دي چې لکه ځکه چې موږ اوس انګریزي تعلیم ته شروع کړو موږ غواړو چې نه زموږ ماشوم چې دی هغه ښه نه ښه په انګریزي سکول کې د سبق وي داغه که پښتو یا اردو ښه وي او که نه وي خو هغه له انګریزي ډېره ښه پکار ده او دا غلط سوچ دی هر ماشوم له دی داغه په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکړی شي بالکل دې سره د هغه ماشوم زده کړه چې دی پوهه چې دی نو هغه نه چې په انګلیش کې وکړي یا په بل ژبه کې وکړي په دې کې به هغه ډېر ښه طریقه پېښ شي بلکه زه به تاسو لیو مثال در کوم چې د ټولو نه غټه یونیورسيټي چې د سره مور غې کړه بالکل او دا جبه سره دا مور ده بالکل سر دلته د خبرې سره تاسو یو خبره لینکول غواړم چې زموږ چې کم د نن سبا کول دی هغه د باچا خان د ویژن نه ناواقفه دی هغه ته دونه کلیر ویژن نه دی هغه ته دونه کلیر ګایډنس نشته پتا چې د باچا خان ویژن سو دغه تھاټس سو دغه خیالات سو او هغه څه سور سره مخ کې راغلی چې زبا عوام کې کم سوچ خبروم هغه باندې که تاسو لږ روشنی واچوئ چې نن سبا نه چې کم ماشوم دی یا ځوان دی هغه ته پته لګي چې باچا خان کم ویژن شروع کړو او هغه ویژن نن سبا چیرته دی دا څنګه ده چې لکه نننې ځوان چې دی یا یوت چې وته وایو یا کم جنریشن چې دی هغه د باچا خان بابا د ویژن نه یا دغه د دغه نه افکارونه یا دغه د خاصونه چې دینو دغه دی نه واقفه دی خو په مختلفو ادوارو کې مختلف طریقو سره زمونږه تاریخ هم مسکړی شوی دی بالکل او بل دا ده چې د دې په ځای چې بجای د دې چې مونږه په پښتو کې ماشوم ته ارسو خیو زمونږ د نصاب نه پښتو د سره لرکړی شوی ده زمونږ د پښتونخوا په حکومت کې په دغه کې صوبه کې که تاسو وګورئ نو د پښتو دغه چې دی مضمون چې دی نو هغه کمپلسری نه دی دا ډېره دغه خبره ده لکه ستا انګلیش چې یا کمپلسری دی خو ستا د پښتو چې ستا خپله مورنۍ ژبه ده نو هغه به څنګه بل زمونږ هیسټري ده یا معاشرتي علوم وته وي یا څه وته وي دی کې چې کوم تاریخ دی دا خو زمونږ نه دی لکه زما مشر رنجیت سنگ خو نو زما مشر ابدالي وو زما مشر خوشحال خان خټک وو زما مشر باچا خان دی زما مشر پکیر پی دی تاسو په کولمبي ځل لانو موري دی بالکل زما مشر دورانی دی دا مختلفو طریقو سره زمونږ دا تاریخ ته دا مسکیږي نو زما دا سيزونه قصدن شوي دي چې پښتانه چې دی هغه دې بیکورډ لاړ شي ځکه چې تاریخ وایي یو ورثه ده کنه یو مطلب چې یو ماشوم پیدا کیږي کاغذ سره تاریخ یا آئیډنټیټی نه وي پہچان ور سره نه وي نو خو هیڅ سم نه دي دا خو جان بوج کې ځکه کیږي چې ما خو تاسو ته وی چې زمونږ دا تاریخ مسکیږي تاریخ مسکیدل هم دغه کنه چې زما د نصاب نه زما سبجیکټ لیر کړی شي نو په اردو کې اوس زه خپل بچی ته څه طریقې سره د عجب خان اپریزی قصه وکم زه د خوشحال خان قصه وکم زما صوفي شاعر زه د رحمان بابا قصه څنګه وکم زه د علامه اقبال قصه خو ډېره بڑا چڑا کې کوم خو زما د رحمان بابا په یو نصاب کې څه دغه نشته پښتنو ډېرې قربانۍ ورکړي تاریخ پورې نو د دې تاریخ چې دی زم چې د پاکستان کسلور وانه صوبې راغلې نو ټول نه زیات تاریخ چې دی هغه د پښتنو دی جی بالکل خو هغه مطلب مونږ ته هغه سخکاری نه داغه داسې تاسو ویل شي چې هغه ډسپرشن چې دی هغه شانتي نه دي شوی دا څه دا که مونږ د پاکستان تاریخ سره خپل تاریخ دغه کوو نو دا به ظلم کو زما 15000 شپږ کلن تاریخ دی او د دې خلکو 75 سال زیات نه زیات 80 سال تاریخ وي
نور خدا هندو کلچر دلته غشوی دی دغه جبر دویم او دغه جبر دغویم او دغه روایت دویم دی او دغه دغویم دی دا ځکه خود دوی سره مونږ میچ کیږو او ځکه د دې مونږ مطلب د دې مونږ خوخم نه یو د دې مونږ خوخم نه یو ځکه خو مونږ سره دا دونه ظلم جبر زما او بدی زما د اوبو اړخ یړول دی زما اونې بوټی چې د تن نمړې شوې دوی دونه اوبو اړول چې سیلابونه پہ اوس راځي تا چې ته اورېدلو چې په پنجاب کې سیلاب راځي اوس ولې راځي زما ټولې اوبه دوی اړولې دي څلور ورځې مخکې یو فیصله راغلې ده د واسا یو ډیپارټمنټ دی هغې تقسیم کړی دی پنجاب ته 3 کروڑ سمتنګ څه کیوسک د دوی یو پیمانه ده څه دغسې هغه تللي دي اوبه سند ته چې 2.80 کروڑ چې تللي دي بلوچستان ته 40,80,000 تللي دي زما سپیرې صوبې ته 8 لکھ تللي دي چېرته په کروڑونو کې خبره کېږي او چېرته صرف 8 لکھ 8 لکھ او بل ورځ مریم بیبي په دغه کې یو خبره وکړه چې دا پیاز خو یو معمولی شی دی که نه وی چې پیاز بچې نو په دې باندې بین ولګوی چې دا خیبر پختونخوا ته لاړه نه شي نو بیا خو لکه مونږ کې غیرت نشته مونږ کې پختون نشته چې مونږ هم ورته ووایو که نه چې زما د بجلی ستا اړخ ته لاړه نه شي زما د اوبه د ستا اړخ ته لاړې نه شي ما خپل رور تسلیم کا زما حق چې دی زه تا نه نور څه نه غواړم زه د خپل بچی حق زما د صوبې چې کوم حاصلات دي زه هغه غواړم خبره د حقوقو ده خبره د حقوقو صحیح شو ښه ډاکټر صاحب دلته زما په مسو کې یو سوال دا رالی چې د حقوقو خبره ده نو آیا په دې کې د خیبر پختونخوا حکومت هم ذمهوار دی برابر یا صرف مونږ دا ویلی شو چې حکومت صرف د خیبر پختونخوا حکومت په دې کې ذمهوار دی برابر دغه دی زمونږ وخت کې چې کله 2008 نه 2013 پورې د عوامي نیشنل پارټی کوالیشن ګورمنټ تیر شوی دی د پاکستان پیپلز پارټی سره او په هغې کې سره د دې چې دهشتګردي ترخهګري ډېره زیاته وه په دغه حکومت ډیوریشن کې مونږه د خپل ګوند د عوامي نیشنل پارټی 1200 شهیدان لیډران په خپلو لاسو کې اوچت کړي دي چې په هغې کې زمونږ خدای بخلې بشیر خان بلور وپسې چې ځینو زما د بچی څه دغه وه ګناه وه د میا افتخار حسین صاحب یو بچی صرف دا ګناه وه چې یاره د پښتنو حقوق د پاره جنګ کوم نو هغه دغه بچی نه محرومه کړم بالکل داستا این پی ډېرې قربانۍ ورکړي او دهشتګردۍ کې خو ډېرې زیاتې بالخصوص دا یو زه وایم چې داسې یو جماعت و چې هغه سپیسیفیکلي ټارګټ شوی دی چې سیمې کې د دهشتګردۍ خبرو کې نو این پی یو داسې سیاسي جماعت دی چې مکمل طور سره په د ټیررسټ په ټارګټ باندې آیا دا هم په یو سازش باندې شوی دی چې این پی چې دا هغه د پښتنو یو ویژن جوړوي نو ځکه دا پارټي چې دا نو دا ختمول ضروري دي ما خو تاسو ته وویل چې مونږ د خپلو حقوقو تپوس کوو د صوبه کې نور بلا حکومتونه تیر شوي دي چا تپوس کړی او مونږ ټارګیټ زه کوو چې مونږ 8 لسم ترمیم وړی دی د صوبې له خپل نوم ورکړی دی او د صوبې حقوق هم وړلی دي او د صوبې بچی بچی ته هم دغه کړی دي او د هغې ثمرات تر اوسه پورې دي یونیورسٹی هم جوړې کړې دي سړکونه هم جوړ کړې دي سیلابونه راباندې راغلي دي آی ڈی پیز هم سنبھال کړي دي دهشتګردۍ سره مخ وو د سکولینګ اصلاحات څونه زبردست ایجوکیشن صرف په سوات کې 8000 برتیانی شوي دي د پولیس صرف په هر یو صوبه کې په دغه 15 کالو کې جوډیشل کمپلیکس سپورٹس کمپلیکس د سړکونو جال 2400 خو مونږ صرف چې نو هایر سیکنډری سکولونه جوړ کړي
ډاکټر صاحب، دلته زما په سوچ کې یو بله خبره هم راځي چې تاسو څنګه وایي چې مطلب دهشتګردۍ ټارګیټ چې و نو هغه این پی وا. زموږ چې کوم دوست ملک دی افغانستان، هلته کې هم اوس د طالبانو حکومت دی، آیا دا به زموږ باندې یو افیکټ جوړوي چې پاکستان چې کومه داسې صوبه ده چې آلریډي د ټیروریزم ښکار شوې ده، هغه به نور هم دینه افیکټ کیږي؟ دا صوبه به نور هم پته نه زولي د بده مرغه. زما پښتون بچی که هغه اړخته دی که دې اړخته دی، هغه د دې دغه شکار دی. پښتانو هغه سیډ ته مړه کیږي، دې سیډ هغه سیډ ته مړه کیږي، دې سیډ ته مړه کیږي. د افغانستان چې کوم د انقلاب د دغه نه راوالی، د روس د دغه نه راوالی تر دې ساته پورې، زما په صوبه کې او زما په ملک کې صرف اویا زره اتیا زره خلک شهیدان شو. د دوی څه قصور؟ دا د مفاداتو جنگ دی، دا نه د اسلام او د دغه جنگ دی، نه دا ټول د مفاداتو جنگ دی. او ټپیان کیږي او شهیدان کیږي پکې څوک؟ زما پښتانه. او دا مخ په مخه ځکه کیږي چې پښتانه ډیر مضبوط قوم دی، دی چې دی د دې حوصله نه کمیږي، د دې جذبه نه کمیږي. مخ په مخه چې دی سره دا هر سم کیږي، هغه نه پس هم دی ډیر زیات مضبوط شي، نور مضبوط شي. زه به دا وایم، زه دې ده کې یو د حکومت چې موږ هم په دې باندې وال خورو، منګه دا خلک هم په ملا ټپوي چې تاسو خو ډېر مضبوط قوم یا تاسو خو ډېر دغه قوم یا، او موږ پرې ورواچي دوی رانه شاته شي. جذباتي مې وکړم، موږ جذباتي یو، نو چې موږ ځان نه د بادره او دغه د لیبل لور کو نو خو د دې په ځای چې موږ دوی ته سکل وخیو، د دې په ځای چې ټول پښتانه رایوځي شي، هغه چې د ار یو ګوندي خو چې پښتون دی چې هغه رایوځي شي او هغه دا سیز وټاکي چې باقی به د پښتون وینه نه تویږي، بالکل، نو دا صوبه به هم سم شي، دا ملک به هم سم شي، هغه اړخته هم امن شي، دې اړخته هم امن شي.